دشبة داستان. سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو، د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو سلامونه او درنښتۍ له لرو ټول بروغ جوړ یې. د شپې داستان په دې خپرونه کې درته د راشه کنه مرم درپسې ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. د مراد ښځه او بچی له زندانه راخوشي شوي وو. مراد ته له خوشحالۍ ځمکې ځای نه ورکوه. یو دوه شپې په دې کور کې وو. له هغې وروسته نوي کور ته یې واړول. کریم حیران و چې شپه چیرې تېره کړي. له ځان سره یې وویل، کوم هوټل کې شپې تېروم؟ دا خو راته ډېره ګرانه تمامېږي. راځه د یو څه وخت لپاره به تر هغې چې یوسف احوال راکوي د مهاجرو په پار کې د نورو افغانانو په شان کمپله وغوړوو. د شپې لس بجې وې. کریم په پار کې په خپلې کمپلې ناست او د څنګ له یوه افغان سره چې د کارتنونو له کاغذونو یې ځان ته یوه کوچنۍ کوټه چې یوازې دی پکې ځایته جوړه کړې وه خبرې کولې. دغه افغان مهاجر درې کاله کېدل چې په دې ملک کې بندي پاتې و، نه وطن ته تلی شو او نه هم له یونان څخه بل لوري ته تلی شو. د یخنۍ څخه یې ژامې رپېدې او کله کله به دوامدارو ټوخي شین واړو. کریم ته یې وویل چې یو تور ځای وای چې لږ مې ځان خولی شوی وای، ټوخی مې ښه کېده. هغه ته له یخه او ټوخي د لاسه خوب نه ورته او د کریم د اندېښنو په وجه سترګې نه سره ورتلې. د شپې یولس بجې وې. باران پیل شو. کریم په خپله کمپله کېناست او افغان ملګری یې په خپل کاغذي خونه کې ځان غونج کړ. باران ورو ورو تېزېده. زیاتره افغانانو پلاستیکونه درلودل. هغه یې په ځان راکش کړه، خو کریم سره پلاستیک هم نه و. مجبور شو شپه باران ته تېره کړي. شېبه نه وتلې په ټول وجود یې ساړه ننوتل. په بدن یې لړزه خپره شوه. موټی لاسونه یې خولې ته نږدې کړه چې په خپلې ساه یې تاوده کړي. شاوخوا یو یو کس له ځایه پورته کېده او سیب ته یې ځان رساوه. داسې معلومېدل چې پلاستیک سره سره هم د خلکو ټیکه رانغله. دی هم وخوځېد چې د یوې ونې لاندې ودرېږي څو د باران له تېرو لښتو یې ډډې په کرار شي. وروسته د یوې ونې لاندې چې ټول ځان یې رېږدېده ودرېد. له ځان سره یې وویل، ای خدایه، تر پرونه دلته مراد پروت و او زه په ګرمې خونو کې ناست وم. اوس هغه په هماغه تاوده کور کې له خپلو بچیانو سره کیسې کوي او زه دلته د غم شپې تېروم. په همدې سوچونو کې و چې یو غږ یې تر غوږ شو. کریمه و کریمه، چیرې یې؟ کریم د مراد د غږ په اورېدو سره شش جواب ورکړ، دلته یم، دا دیده راغلم. شیبه وروسته مراد راورسېد. له لاسه یې ونیو، درځه چې کور ته ځو. کریم سیده ورسره روان شو. کله چې کور ته ورسېد د مراد ښځه یې ولیده چې ژیر تښتېدلې رنګ او زبېښلی مخ یې ولاړه وه. ته به وایې په کلو یې څه نه و خوړلي او نه یې هم خوب کړی او د دنیا شکنجې او بدې ورځې یې زغملې وې. په ستړي غږ یې کریم ته ستړي مشي وکړه. د مراد لس کلن زوی حسن علي هم راښکاره شو. کریم په غېږ کې ونیو او په دواړو غومبرو یې ښکل کړ. کریم ته د تودې خونې هوا خوند ورکوه. له چا څخه یې تاوده تاوده غړپونه وکړل. له مراد څخه یې له زړه مننه وکړه. مراد وروسته کمپله پرې وغوړوله چې شپه تر نیمایي تېره ده، باید ویده شي. په سبا چې کریم غوښتل له کوره ووځي د مراد میرمن پرې غږ کړ، ګوره وروره، نور شپې په پارکونو کې مه تېروه، خپل کور دې دی، بې غمه راځه. مراد هسې هم بېکاره دی، د دواړو به سره ساعت تېر وي او بلکې دی شي ډېر ژر دې کار جوړ شي. لاړ به شي، په خیر په موږ خو خدای راوستې ده، ناسو چې څه وخت مو توبه قبلېږي. کریم د مراد د ښځې په دې خبرې ډېر خوشحاله شو او په دې هم پوه شو چې مراد یې ښځې مجبور کړی و چې له پارکه یې کور ته راولي. ماښام چې څنګه کور ته راورسېد د مراد ښځه یې چای مخې ته کېښود. وروسته پخلنځي ته لاړه او له حسن علي سره په خبرو شو. شیبه پس مراد هم راښکاره شو. په مراد کې تر پخوا ډېر بدلون راغلی و. د کریم په لیدو یې غېږ پرانیسته. په لوړه خندا یې وویل، په خیرونو، دغسې خپل کور دې دی، بې غمه راځه، خدای مهربان دی. په دې دوه درې ورځو کې به دې کار جوړ شي، ځې به په خیر. کریم وویل، تا خو ویل چې دې کور کې یو بل انډیوال دی، هم راسره اوسي. هغه چیرې دی؟
هو هغه راته ویل چې د دې میاشتې اخره کې در سره یو ځای کیږم. دوی په همدې خبرو کې و چې د کریم د تلیفون غږ اوچت شو. ژر یې اوکې کړ. په خوشحاله یې وویل، سلام علیکم یوسف جانه. ښه ښه، سبا نه بل سبا ته د خیر. بیخي سمه ده، خیر یوسې، کور دې ودان. مراد ژر غږ کړ، لکه چې تګ دې وشو د خیره. هو د خیره، ویل یې بل سبا پاترا ته ځان رسوو، کار یې جوړ کړی دی. په همدې ساعت کې د مراد ښځې خونې ته راننوت. داسې معلومېدل چې په تلیفون کې د کریم خبرې اورېدلې وې. ویې ویل، وروره لکه چې د خیره ځې، کارونه دې جوړ شول. هو خورې، که د خدای رضا وه دعا راته کوئ چې په خیر ورسېږم. هو ولې نه وروره، خدای دې زموږ و تاسو ټولو سبب وکړي چې له دې ځایه بل ملک ته ووځو. دلته خو مو نفس وخوت، تر دې خو خپل وطن کې آرامه وو. یوه مړۍ ډوډۍ خو په وخت را رسېده. مراد تر دې دمه د خپلې ښځې خبرو ته غوږ. وروسته یې ښځې په سترګو پوه کړه چې کریم ته خبره یاده کړه. مراد ورته سر وښوراوه چې سمه ده. کریم چې په پتنوس کې ایښودل شوې پیالې ته ځیر و، مراد پرې غږ کړ، کریم جانه خور دې یوه غوښتنه لري. وروسته په خندا شو. کریم سر پورته کړ، د مراد ښځې ته یې وکتل. ایله اوس یې د مراد د ښځې څیره او سترګې صحیح کړې. وایه خورې، امر کوه. د مراد ښځې زړه نازړه خوله خبرو ته جوړه کړه، وروره ته خو پوهیږې چې موږ خواران خدای خبر کله دې ځایه په کراره زړه ووتی شو. مراد به درته ویلی وي، دغه بچی مې د کثافاتو له صندوقونو څخه د خلکو پاتې شونې خواړه راټولوي او کور ته یې راوړي. مراد هم د کثافاتو صندوقونه لټوي، بوتلونه او نور شیان ترې راباسي. وروسته یې مینځو او بیا یې پلورو. مقصد یوه ګوله پیدا کوو چې شپه ورځ مو پرې تېره شي. او مراد په خندا د خپلې ښځې خبره ونیوه. ویې ویل، کریم جانه موږ چې یونان ته نوي راغلو، فکر مو وکړ چې ځه یو دوه ورځې به یو ژر به ووځو. یو څه پیسې مو چې درلودې، په هغې مو یو سم کور په کرایه ونیو او خدای شته چې سم خوراک مو هم پیکاوه. هغه خبره کلونو ته ورسېده. داسې ورځ راغله چې په کلیساوو ګرځېدو تر څو یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړو. اوس مو هم دغه حال دی. کریم وویل، ډیره سخته ده. خدای پاک دې زموږ ملک را جوړ کړي چې ټول له دغه در په دره ژوند څخه خلاصای ومومو. دا څه حال دی یا خدایه. وروسته یې لس کلن حسلانی ته سترګې ور واړولې چې له ځان سره ناست و. په قلم یې په یوې پاڼې کې رسمونه ایستل، په بل لاس یې ځان ګراو. شیبه وروسته ماشوم په ژړا شو. مور ته ورغی، مور یې لاس ورته وګراو. ماشوم چیغه کړه چې په زور یې وګراوه. مور یې په ژړغوني غږ وویل، بچیه که په زور یې وګراوم د لاس پوستکی دې وینې کیږي. ماشوم خپلو پښو ته لاس وغځاوه او په ګرولو یې پیل وکړ. دا ځل مراد هم پښې وګرولې. کریم غږ کړ، کاشکې مو دا هلک یو ځل ډاکتر ته بیولی وای. مراد وویل، دا ډیر بد مرض دی، دلته پرې زیاتره کسان اخته شوي دي، علاج یې ډېرې پیسې غواړي. مور یې هم پرې اخته شوې ده. د مراد ښځې په ډنډو سترګو غږ کړ، نو دغه مو حال دی وروره. زموږ داسې خیال دی کله چې ته د خیره د ځمکې د لارې تلې، نو زموږ دا بچی به هم در سره بوځي. همدا چې ایټالیا ته ورسېدې، حسن علي بیا هم هلته په ښار کې خوشې کړه او ته تریزه. د مراد ښځه د کریم جواب ته منتظره شوه. مراد وویل، هو چې کله حسن علي دی هلته ورسوو، بیا دای خپله نامه خدای ته کړه، دی ځان پولیسانو ته رسوي. کریم چې د دوی خبرو ته سوچ کې تللی و، وویل، سمه ده، خو زه باید یو ځل له یوسف سره د ده په باب خبرې وکړم چې هغه څه وایي. زما له خوا کومه ستونزه نشته. مراد په بیړه له جیبه موبایل راوایست. ویې ویل، کریم جانه هان په همدا اوس له یوسف سره وغږیږه. کریم یې موبایل واخیست او له خپل موبایل څخه یوسف سره خبرې وکړې. هغه ورته وویل چې سبا کور ته درځم او په دې باب در سره خبرې کوم. د مراد او د ښځې په رنګونو کې وینه پیدا شوه. په خوشحالۍ کریم ته د بیا چای راوړلو ست. کریم له جیبه سل یورو راوایستې. مراد ته یې ونیوې. ویې ویل، سبا ته حسن علي ډاکتر ته بوځه چې ډېر په عذاب دی. مراد او ښځې ته یې تر سهاره له خوشحالۍ خوب ورنغی. په دې تمه و چې زر شبا شي او یوسف ډاکتر ته ورولي. اوس نو تر کریمه دوی د یوسف لیدو ته ډېر لیواله وو. کریم په پارک کې له یوه افغان سره ناست و، خبرې یې کولې. کریم ورته خپله کیسه تېره کړه. هغه وویل، وروره ته لیونی یې چې قاچاقبر ته 3000 یورو ورکوې. راځه دلته یو بل قاچاقبر پیژنم، د ځمکې د لارې دې په 2000 یورو رسوي. کریم وویل، چیرې دی؟ ژر یې پته راکړه. بس د تلیفون شمیره را سره ده، در پې کړم. سید رحمان نومیږي، ډیر بلا سړی دی، ګڼ کسان یې ایټالیا ته رسولي دي. کریم د سید رحمان د ټلیفون نمبر په خپل موبایل کې ولیکه.
وروسته ساعت توقتل ما خام پرانیگ دیکی دو لزای پاسید چه شپا دا مراد کور تا ورسه ما خام چه سنگ دا مراد پا خونه ننوت گوری چه مرمنی ناسته ده لزان سر جاری مراد دا بانده وطه و کریم جر تری پوختنه وکنه هغه لزنده وروسته وویل وروره شیبه مخکې مراد له یوسف سره په ټلیفون کې خبرې وکړې هغه ورته وویل چې درې زره یورو غواړم اوس حیران یو څنګه وکړو د مراد ښځې له دې خبرې وروسته د کریم پښو ته ځان وغورځه په چیغو شوه کریم چې رنګ یې سپین تښتېدلی و ژر ترې خپله پښه لرې کړه او په لوړ آواز یې وویل وخورې دا ځکه وي پورته شه خو د مراد ښځې خبرې نه اورېدې هماغسې پښو تر غړېده هڅه یې کوله چې د خپل زوی حسن علي دپاره ترې خیرات وغواړي کریم په جواب کې ویل ګوره خورې ته غم مه کوه هر څه به خدای اسانه کړي زه کوشش کوم چې په هر قیمت وي حسن علي له ځان سره وباسم د مراد ښځې زړه په دې خبره آرام شو شیبه وروسته مراد هم په خونې نه ننووت داسې معلومېدل چې مراد له کسته په دهلیز کې ولاړ و څو د سوال په وخت کې د خپلې ښځې ژړا ونه ویني دوی بېګا له ځان سره پتیلې وه چې کریم ته به زارۍ کوي ساعت وروسته یوسف په خونې راننووت ټول ورته ودرېدل مراد خو نږدې و چې لاسونه یې ورښکل کړي شیبه پس کریم یوسف ته وویل یوسف جانه خبره خو داسې ده چې دغه هلک هم باید له ځان سره وباسم یوسف وویل سمه ده خو دومره ده چې دا هلک له عمره ډېر خام دی مراد غ وکړه نه یوسف جانه دا هلک هم داسې معلومیږي نامې خدا د اور بڅرکی دی هسې بیا غم مه کوه چې کریم یې خبره ونیوه ویې ویل ښه نو اوس دا راته ووایه چې دا هلک په څوره سوې یوسف له لږ سوچ وروسته وویل غټه واړه موږ ته یو شان دي درې زره یورو غواړم مراد غږ کړ ګوره یوسف جانه خدای که به دومره ولرو خپله وینې چې سبا بېګا ته حیران یو دا پیسې خو زه نه اخلم هلته په پاترا کې مې یو انډیوال دی هغه ته یې ورکوم تا ته خو معلومه ده چې زه د ځمکې کاروبار نه کوم زما ټول کارونه هوایی دي پاسپورتونه جوړوم او خلک پرې باسم کریم چې ولیدل یوسف له خپلې خبرې نه تیریږي نو ویې ویل یوسف جانه چې داسې ده بیا نو زه هم نه غواړم درسره ولاړ شم مراد او ښځې په دې خبرې سره په حیرانۍ یو بل ته وکتل یوسف ویل ولې نه غواړې ولاړ شي ما اوس خپل انډیوال ته ویلي دا کار امکان نه لري ګوره یوسف جانه دلته ټول قاچاقبران د ځمکې له لارې په یوه کس 2000 یورو اخلي او ته 3000 غواړې دا خو نشي کېدی څوک یې بیایي ته ماته هغه سړی وښیه سید رحمان یې بیایي سید رحمان ځا بابا هغه کله د دې کارونو زړه لري هسې به یې کوم ډنډ ته ګزار کړی یاست نو خوښه دی موږ خو غواړو چې له هغه سره ولاړ شو یوسف چې ولیدل کریم په بله هوا شوی او غواړي سید رحمان سره ولاړ شي غلی شو د مراد ښځه په ژړا شو خیر ده وروره ثواب دې کېږي په موږ رحم وکړه یوسف وویل ښه نو خورې ته هم زما خورې بیا نو چې نه لرې زه به یو کار وکړم چې په دې کار کې به له خپلې ګټې تیر شم مراد چې ولیدل یوسف رضا شو په ژړغوني کې هغه وویل ځه خدای خو دې ما خرابه وه مراد ته چې شیر احمد کومې پیسې ورکړې وې له هغه یې 800 یورو کریم ته ونیوې خو هغه ترې وانخیستې ځکه ده له ځان سره حساب وکړ چې زر یورو یې له سراف سره پاتې وې او زر یې هم له جیبه پکې واچولې حساب برابر شو مراد نږدې و د کریم پښو ته ولوېږي حیران پاتې و څه وکړي چې د دغه ځوان قدر پرې ادا کړي د ماسخوتن د لمانځنه وروسته په جایرباز یې لاسونه لپه کړل او له زړه یې خدای پاک ته خواست وکړ چې ای خدایه زه خو نه پیسې لرم او نه هم کوم بل امکانات چې د دغه ځوان احسان پرې ادا کړم خو ته یې د زړه مرادونه ورپوره کړې وروسته یې کریم ته مخ کړ ویې ویل کریمه خدای پاک ته مې دعا وکړه چې تا دې د خیره سره خپل مقصد ته ورسوي کریم په موسکي انداز وویل کور دې ودان مراده خدای دې ته تاسو هم ثواب وکړي مراد چې لاسونه یې لپه نیولي وو سترګې یې د کوټې چت ته پاتې وې په لوړ آواز چې کریم یې واورې وویل ای خدایه کریم په خیر سره له دې ملکه وباسې او د خپلې اتره لور سره یې ارمانونه پوره کړې کریم په دې دعا سره ورېږدېد مراد ځیر و چې د امین غږ ترې واوري خو کریم له جیبه د سګریټو د ایستلو په پلمه ځان بوخت کړ سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو د راشه قلم رم در پسې ناول دا برخه مو هم دومره وه تر یوې بلې خپرونې مو په لویه لاس پارو ښه وخت ښې چارې